د اختر سحر به وختي برا پاسېدو، کپڑے به مو را واغستي یا به لاړو لمباله ګلپېلې ته یا به مو په کور کې ولامبل، خو وختي وختي به مو ځانونه تیارول. اوس اختر خو د ماشومان وي، وختي ځانونه تیار کی. ماشومتوب اوس هم دی خو پته نشته څه وجه ده چې خوند نه کوي نو چاله څه مزه ورکوي. ته به صرف اوس صرف اودسو کې او د مونځ طرف ته به روان شي. الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. د مونږ نه پس به د خپلو خپلوانو ملګرو سره غاړې په غاړه شو. دا خوندونه به اوس په شمار یو څو کسه د باباګانو خواته، د والدینو خواته، هغه یو څو لمحې تېرې شي خوږې، او هغه شان کې خوندونه اوس چېرته دي اختر نه کوي. خو بیا هم ښه وختونه به ورته وایو چې الله په صحت باندې روغ ساتلی. ټیک ده که ډېرې پریشانۍ راشي، ډېر څه واقعات داسې راشي او ډېر خلک زموږ نه جدا شي، خو بیا هم د امید ساتلو توان به ځان کې لري. اور وہ کہتے ہیں نا کہ پہلے تو ہم عید مناتے تھے اور اب گزارتے ہیں، بالکل ویسی صورتحال ہے آج کل ہم لوگوں کی. ہغوائی کنا لکا اختر را باندې راشه لکا ماشوم بدرتا ډیر خوشاله شمه. هغه داسې وای چې ماشومان اختر وي کټ خو بس تخپل کور په ذمہواریانو کې، په ټینشنونو کې، مسلو مسائلو کې راګیر شي. د خپلو خپلوانو او رشتہ دارانو سره د مبارکۍ نه پس مونږ رخ وکړو د مقبرې سایډ ته، کمل ته چې زموږ ډیر نږدې خلک زموږ نه ډیر لرې تللي او د هغوی سلامي په مونږ باندې پرسوي. جن کے بغیر شام تک نہ گزرتی تھی ان کے بغیر عید گزارنی ہے اس بار. د اخترونو مزے ستا مبارک، ما څوک بیللی دی اختر نه کوم. په مقبره کې د یو څو لمحو تېرولو نه پس کور طرف ته روان شو، کمل ته چې به اوس د قربانۍ تیاری نه کېږي، قرباني به کېږي. او دلته کې ولې لبیا څه موقع په کار وي دا هسې مذاق. نور کله به لګیا وو داجي سره به هم خدمتونه کول. دا ځل مې هغه ته کلیئر وویل چې تاسو کوئ زما د وسې نه ده، او ولي او بعد مې ورته هایر کړل چې زما په ځای به درسره دوی څه ټکه ټوکه کوي. زما موډ ټیک نه و نو سیده لاړم ایسته سملاستم. خو دا لږ ساعت نه پس ولی خان سادو راوستو، یعنی سادو الرحمن، کوم چې زموږ د بای د وایف د لاس اخیری نښانه وه. نو د هغې سره مې لږ ساعت لوبو کولو نه پس طبیعت څه ګزاره وکړه، د هغې نه پس سملاستم. نو دغه وه زموږ د اختر پیله ورځ. امید ساتم چې په تاسو به ډېره ښه تېره شوې وي، او الله دې ستاسو په ژوند کې داسې بلا شي اخترونه راولي چې په کم کې ستاسو په مخ خنداګانې وي، خوشحالیانې وي. بلوی الله مو سپارم، خاد او باد بریالي راته وسئ. میلاوېږو بیا په نیکسټ را کې. الله دې وکړي چې بقیه ورځې په موږ باندې ښې تېرې شي او په تاسو ټولو باندې ښې تېرې شي. چې په چا هم داسې ورځ تېرې شوې وي کمنټس وکړي، او زموږ یوټیوب چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړئ چې زموږ نیو بلاګ ستاسو ته راځي. نو په الله مو سپارم، خاد او باد بریالي راته وسئ. اختر مو نیکمرغه.